السلام علیکم گرانا دوستانو، هیله ده چې تاسو بارو جوړ او خوشحال وئ. ګرانو دوستانو، موږ سره د نوکیا 150 موبایل 150 او دې والا چې دا ډسپلی وایټ راځي، نو دې دپاره چې دا موږ میټر سره لاینونه ټریس کړلو، نو موږ سره کوم دا یو لاین و هغه بند و، نو ډسپلی همیشه چې وایټ راځي دا لاین به تاسو چې کوئ دا یو که دا تاسو سره چرته بند وي نو تاسو والا ډسپلی به وایټ راځي. نو دا لاین چې دا راغلی کوم ځای نه ده، دې پوینټ نه ده، او دا پوینټ چې دا د کوم کمپونیم دی، نو دې نه دا لاین راځي صحیح ده، او دا لاین چې دا دلته نه راځي د تاسو ګورئ. نو موږ سره چې دا ډسپلی وایټ راتلله چې کله موږ بورډ کلاو کړلو، نو موږ سره دا کوم ریزیسټنس دی نو دا موږ سره ونه چا کار پکې کړی و، نو دې وجې نه ډسپلی وایټ راتلله. نو دا چې دا کوم کمپونیم دی دا موږ سره دا یو بورډ و دلته نه م راوباسله، د ځای نه م راوباسله او دلته مو ورکړله، دلته مو ریپلیس کړله صحیح ده. نو دا کوم کمپونیم دی دا موږ سره ونه بلکل چا دې پوینټونو سره اوړاو کړی و، نو دا کمپونیم موږ تاسو به که تاسو سره چرته وي خو دې نه به راوباسئ، زوړ کوم ډیډ بورډ در سره وي هغې نه به تاسو دا راوباسئ او دلته به ولګوئ. فار اگزامپل که چرته تاسو سره بورډ و نه، نو تاسو سمپل تاسو دلته نه جمپر راواخلئ او دې پوینټ ته ورکئ، نو بیا به هم تاسو سره ایل سی ډی 100% کار کوي. نو تاسو جمپر هم کوی شئ دې پوینټ نه دلته پوینټ دلته جمپر کوی شئ، یا دې پوینټ نه تاسو چې دا دلته هم جمپر کوی شئ. نو که دا هم نه نو بیا سمپلې تاسو دلته نه جمپر واخلئ او دې پوینټ ته ورکئ، دا کوم پوینټ راځي دې ته به تاسو ورکئ. اوس دا موږ کوم کمپونیټ ده دا موږ ریپلیس کړلو، اوس چې کوو چې کار کوي یا نه. نو دا پہله موږ میټر سره ګورو چې دا لاین راغلی یا نه. دا کوم پروب دی دا ماینس دا سو به تاسو په دزې کیږدوئ، پہله به بورډ سره چک کړئ چې یاره دا لاین راغلی یا نه. تاسو ګورئ نو دا کوم ایل سی ډی لاین ده دا موږ سره رالو. اوس دلته نه چې دا ګورو چې جیک ته لاین رسي یا نه رسي، نو دا دویم نمبر کوم پوینټ دی تاسو ګورئ فل شاټ ښایي میټر باندې موږ ته. دا ګوره موږ بیا چې کوو نو میټر تاسو کتی شئ نو فل شاټ ښایي، نو موږ سره دا لاین اوکے ده. دا که چېرته موږ جی این ډی باندې دا ماینس پراپ کېږدو او پلس جیک باندې کېږدو ایل سی ډی والا، نو دا به تاسو ته دا ریډنګ دوره ورکوي لکه دا سوره چې اوس ښایي ګورئ. داس اوس دا موږ چې کوو تاسو لیدای شئ چې ډسپلی بالکل اوکے. ګرانو دوستانو، که چېرته ویډیو خوښه شوې نو موږ ولا ویډیو لایک سبسکرایب او خپلو ملګرو سره شیر کړئ. د الله په امان.